اوکڑا چاہتا جی بات اوکڑا حقا جی اوکڑا کنا حقا جی اوکڑا آتا مظلوم خدا سے فریاد دے چکا آگا داکٹر لائن ترائی دی آگا دا ڈیپارٹمنٹ لائن ترائی دی نا اللہ ہوئی چیز یو مظلوم فریاد دے چاہی جلا رکی سے چاہ سفارش آتی زبان علماء ناس دی چاہ دار ایک داسمان دغا ماورتا کولا اوکڑی کی دی چیز آگی آہ بماتا دائر ایک رائی دی نو تا اس طرح دا سے واسطہ دا محقوق آہ رازی چاہ آگا پتا غا صورت کی ندر چی چاہ وہ حل لے آتا دی وہ ڈاکٹر تا چکم آگا فریاد آہ والا رازی نو آگا ہم حالات کی فریادی دی اور سڑے چیز آگا فریادی کی کن سڑے آہ اللہ تا کی نو دویم سبب تا سو لے دنیا کی اللہ تا سو ورتا کینو لے چی آہ آگا کی نو تا سو مکتی کی نو دا آہ دا حل کولو دا پارا دا آگا دا سڑے پڑا یہ خودو دا پارا نو تا سو دا پارا اللہ پاک پل آگا دا ملاقات وزی دا پارا دم رہے ہو خم و خرا کرلا چی آگا بز ما بخیال پر تمام ڈیپارٹمنٹ نو دغی کی بکم یا دے کی بزیاد ہے نو زیاد دغی ضرورت نشتا از موږ یو ځکه یو مرګ لري هغه سر بیا وایي چې زما دا خبره ولې کوي نو ما ته خطا شي وي نو دا خبره نه وایي احتیاط وکړي انسان خطا شي چا وایي دا اسپیټال په لوګړې واته نه چلو چې هغه مګر بیا حال څه ده سره هغه وی الله ډیره مهرباني ده ټول حالونه ډک نو ټول حالونه ډک دي هغه مې هغه دا ددا چې غرمه چې بریدان دي زیات راغلي چې جو کار ته موږ راوړي.